نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى د سورة مائده دا عمر کو روانه ده او پدې کې آیات نمبر 45 ختم پدې کې الله سبحانه وتعالى فرمایي وكتبنا عليهم او اولی کلو مونگا لکلیو دی دا پارا فیها پدی تورات کی ان النفس بالنفس چی یو نفس دا بل نفس پا مقابلہ کی وجلشی کہ چلی یو نفس لگی یو کسو لگی یو بل کس مڑکی نو بیا بس چلو کی اللہ سبحانه وتعالی با یعنی دا حکم کرے دے پا تورات کم چی یعنی تاسو با دا آغا سڑے با داغی پا بدل کی وجہ نہیں والعین بالعین او دسترگی پا بدل کی بسترگی والانف بالانف او دا پوزی پا بدل کی او پوزی والاذن بالاذن او دا غوگ پا بدل کی با غوگوی والسن بالسن او دا غاخ په بدله کې به غاخ وي والجروح قصاص او د نور زخمونو په بدله کې به زخمونه وي دې ته وایي قصاص ما تاسو ته دې تشریح مخکې بیان کړې وه چې دا هغه حکمونه دي چې د یو سړي نه یو کار وشي یو بل سړي باندې زیاتې وکړي نو دا هغې بدله به د هغې نه د هغه بل سړي نه چې چا زیاتې کړي وي د هغه نه به هم هغه شانتې اخیستې شي انصاف دې ته ویلی شي چې یعنې مطلب دا دی هغه چې څومره ظلم کړي په دغه بل سړي باندې نو همدومره به پې کېږي که چېرې د هغې نه زیات وکړو نو دا بیا بې انصافي شوه او که د هغې نه کم هم پې وکړو نو دا هم بې انصافي شوه لہذا عدل و انصاف دې ته وایي چې دا آغا شانتی بکی نو ان النفس بالنفس یعنی جسنگ پا قرآن پاک کی اللہ پاک دغا شانتی نو دا حکم اللہ پاک پا تورات کی را لے گلے یہودیانو تا دا حکم اللہ پاک باقیو ساتلو اس پا قرآن پاک کی دا حکم دے تر قیامت پورے پا انسانانو کی دا حکم دی او دا مخ کی نرا روان دے اللہ پاک دا حکم باقیو ساتلو لہذا اللہ سبحانه وتعالی او فرمایل چې یو سره بل سره اوجنی هر نفسي کاغه سره ویو که خزوی خو چې څوک وجلی وی هغه په غیر کې به هغه وجل کیږي دا نه چې هغه رور رونی سا دا هغه پلار رونی سا دا هغه بل رشتہ دار رونی سا او وی بدل می په خلاصيږي نه بدل خبرې نه دي دا زمونږه دا خو یو د کافرانو د مشرکانو دا هغه وخت چې کوم دینو کفریه خبرې وي او اوسم په پښتنو کې دا خبرې مونږ دي شي چې د قبيله نه بل سکولي وي بس یو ته مونږ باندې مکرې
نه چې چا مړې کړی هغه رونیسئ، هغه پسې وګرځئ، صبر وکئ لږ. تاسو ته بل سړی غریب په لاس زره هغه دشمني کول نه غواړي. مثال د په ټبر کې یو کس داسې چې شریف سړی وي، هغه دشمني کول نه غواړي، هغه ګرځي را ګرځي، یاره بس ما ته څوک څه وایي او به دی په نور چا وس نه رسي نو بس هغه رونیسي او بس هغه مړ کړي وایي بس بدل مو وایستو. دا ډېره زیاتې خبره ده، دا بې انصافي ده. الله سبحانه وتعالی په دې باندې ناراضه کېږي. نه هغه سړی به رانیولی شي او هغه چې کوم دی نو هغه به قصاص اخیستی شي. او دا د حکومت کار دی، ولې چې دا زمونږ استاسو په خپله دا کار نه دی چې مونږ داسې کار وکړو. چې حکومت کوم ځای کې موجود وي نو دا د حکومت وخت کار دی چې هغه رونیسي او هغه سزا ورکړي هماغه شان. او بیا که چېرې یو سړی ولګېدو په سوک یا په چاکو یا په بل څه باندې د سړي سترګې وویسته، په سترګې ووالو او سترګې یې لړنده کړه، نو ده به هم دا سترګه ویستی شي، دا سترګه باندې به والي شي. دا د دې قصاص دی. که یو سړی ولګېدو چې هغه د چا نه پوزه پرې کړه نو ده نه به هم پوزه پرې کېږي. که یو سړی ولګېدو که چا نه غوږ یو پرې کړو او ورته یې زه ګرځه اوس بوډۍ نو دی به رانیسي او د ده نه به هم دا غوږ پرې کوي، یار یو غوږ یې چې ته پرې کړی دی. او بیا که چا داسې په سوک باندې څوک ووالو او یو غاښ یې وله مات کړو، دوه غاښونه یې وله مات کړه نو ده نه به هم هغه شانتې یو یا دوه غاښونه چې څو یې مات کړي هغه عمره به ماتولی شي وله. او والجروح قصاص، بیا د دې نه علاوه نور چې که فرض کاسې یو سړی یې والری او زخمي کړی دی نو چې څنګه یې والی هماغه شانتې به یې وایي، څو ګزاره یې والی هغه عمره ګزارونه به یې وایي. دې ته وایي الله پاک فرمایي چې قصاص. دا د نورو زخمونو وایي دغه شانتې قصاص دی. اوس الله پاک فرمایي فمن تصدق، کم سړي چې معاف کو یو خپل رور لره، مثال مسلمان د دوم کسانو جګړه شوه هغه په بیا جرګې ملکې وکړي او بس بیا که نه خپیماني ومنله او یاره ما معاف کا، نو چې چا معاف کو فهو کفارة له، نو دا د ده لپاره کفاره شو. بس هغه که مړی م ورته چا معاف کړو بس معاف کولی شي. خو په دې کې بیا شرایط دي، لکه مثال په مړي کې بیا دا شرایط دي چې د مړي څلور زامن دي، یو قسم نه معاف کوي نو ده نه پوره هغه قصاص به ختم شي، لکه دی به بیا وجلی نه شي. خو لیکن دیت چې کوم اخیستی شي دی یو ورور له به دیت ورکړي، نور به بس هغه خپل معاف کوي، پیسې چې کومې مقرریږي. خو که کوم یو خپله حصه نه معاف کوي نو هغه د هغه پکې حق کېږي، هغه له به ورکوي خپل حق. لہذا دلته کې دا خبره شوه. او بیا فرمایي چې ومن لم يحكم بما انزل الله، او کوم خلق چې فیصله نه کوي د هغه قانون مطابق چې کوم الله پاک نازل کړی فاولئک هم الظالمون، نو دا ظالمان دي. اوس چې کوم حکومتونه ځان ته اسلامي حکومتونه وایي او هغه د قرآن مطابق د الله د حکم مطابق فیصله نه جاری کوي او د غیر قومونو په طریقو سره سزاګانې جاری کوي، نو الله پاک فرمایي چې دا ظالمان دي. ولی چې د الله حکم یعنی شاته وغورځولو او دوی خپل چې کوم په اسمبلی کې څیزونه پاس کړي نو د هغې مطابق مختص ته ویلي دي ګوره قصاص او حدود دا داسې څیزونه دي چې دا د الله له طرف نه مقرر شوي دي، په دې کې رد و بدل نه کېږي. تعزیرات دي نور یعنی چا یو څه جرم وکړو نو په هغې باندې بیا د حکومت وقت یا د قاضیانو یا د ججانو خوښه را یا چې هغوی کومه بیا په اسمبلی کې یو بل پاس کړي وي د هغې مطابق یې له سزا ورکولی شي چې د هغې سزا په شریعت کې مقرر شوي نه وي اله، او چې کومه الله سبحانه وتعالی او پیغمبر علیه الصلاة والسلام کومه سزا مقرر کړي نو په هغې کې رد و بدل نه کېږي. لہذا دا خبره د یاد ساتلو پکار ده. وقفینا علی آثارهم،
او بیا دغه شانتي ولېږل مونږه د هغې په قدمونو باندې یعنی د هغې په نقوشو باندې یعنی ای پسې پرله پسې د دې نه مطلب دا شو. او بیا الله پاک فرمایل چې بعیسی ابن مریم عیسی ابن مریم یعنی د تورات نه پس چې بیا کوم کتاب راغلی دی نو هغه انجیل راغلی چې هغه عیسی ابن مریم ته ملاو شوی دی، عیسی علیه السلام ته ملاو شوی دی. نو هغې کوم ډېر احکامات د تورات وو څنګه چې اوس په قرآن کې خدای پاک دا یو حکم دغه وساتلو بحال وساتلو دا د تورات نه روان دی، نو په انجیل کې هم دا حکم او اوس په قرآن کې هم دا حکم دی. دا ټولو کې وي الله پاک او فرمایل چې دا مونږ پای باندې فرض کړی وي او په تاسو باندې دا فرض کوو. اوس دلته کې الله پاک فرمایل چې دا هغې نه پس بیا مونږ عیسی ابن مریم راولېږلو، ورپسې نور ډېر نبیان راغلل، بیا په آخر کې د ابراهیم علیه السلام د یعقوب علیه السلام په دغه نسل کې یعنی په بني اسرائیلو کې عیسی ابن مریم چې کوم دی نو دی راغو مصدقا لما بین یدیه، نو هغه تصدیق کوونکی وو د هغه کتاب چې کوم د دوی سره موجود و من التورات، یعنی تورات چې کوم موجود و نو د هغې تصدیق هغه کولی چې دا سچ او حق کتاب دی. مونږ هم منو چې تورات حق سچ کتاب و، انجیل حق سچ کتاب و، زبور حق سچ کتاب و، نورې چې څومره صحیفې الله پاک را لېږلي په خپلو نبیانو باندې هغه په خپل وخت کې د خپل وخت مطابق صحیح کتابونه و. او اوس قرآن پاک دی، اوس به د دې حکم جاری کېږي، خو عزت او تکریم به د هغې مونږ کوو، خو عمل پې بس ختم شو اوس په دې باندې عمل کېږي، په قرآن پاک باندې عمل کېږي. الله سبحانه وتعالی اوس دلته کې وفرمایل چې آتیناه الانجیل او ورمکو هغه ته بیا انجیل په تورات باندې هغه یقین یعنی ایمان راوړو چې دا تورات د الله حق او سچ کتاب دی. بیا ولا خدای پاک انجیل ورکو او انجیل کې څو حکمونه الله پاک د تورات دغه کو څو اسانتیاګانې چې په یهودیانو باندې د خپلو شقاوتونو د وجنه د خپلو ظلمونو د وجنه د خپلو پیغمبرانو د خبرو نه منلو د وجنه پای باندې کومې سخت فیصلې راغلي، بعضې فیصلې پکې الله پاک نرمې کړي. دلته کې الله پاک فرمایي چې بیا مونږ هغې راورکو انجیل فیه هدن ونور او په هغې کې هدایت او رڼا وه ومصدقا لما بین یدیه او تصدیق کوونکی و د هغه کتابونو چې موجودو یعنی دې نه مخکې تورات وهدى وموعظة للمتقین او سراسر هدایت او نصیحت د پاره د پرهیزګارانو خلکو، یعنی پرهیزګار هغه سړي ته ویلی شي چې هغه په خپل قرآن کتاب باندې عمل کوي، د الله په حکمونو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې چلیږي، دا تقوادار دی. وليحكم اهل الانجیل او پکار دی چې تاسو یعنی دای عمل کړي په انجیل باندې بما انزل الله فيه دا قانون مطابق چې را لېږلي الله پاک په دې کې، یعنی که یهودیانو خو چې الله پاک انجیل راولېږلو نو بیا په انجیل باندې ایمان راوړل پکارو او په هغې باندې عمل کول پکارو. دا نه چې بس بیا تاسو وایي چې نه بس موږ بس تورات به منو د انجیل اوس نه منو. لہذا یهودیان اوسه پورې عیسی علیه السلام اړو مني نه چې هغه پیغمبر دی د خدای، اوسه پورې نه مني. دا خو د عیسایان بیوقوفان دي چې دوی په هغې سره دومره مرسته کوي. عیسی علیه السلام اړو مني نه او پیغمبر علیه السلام هم نه مني، هغې یو هم نه مني، بس موږ په حق کوي هغې نه مني. نو به الله پاک فرمایي وليحكم اهل الانجیل او پکار داري چې فیصلې وکړي دا یعنی انجیل والا بما انزل الله فيه چې کوم نازل کړي دي فیصلې الله سبحانه وتعالی په دې کتاب کې یعنی انجیل کې. اوس اهل انجیل لدا پکاري چې په انجیل باندې عمل وکړي. ومن لم يحكم بما انزل الله او څوک چې نه کوي فیصلې
دا هغه کتاب مطابق چې کوم نازل کړی دی الله سبحانه وتعالی فاولئک هم الفاسقون نو دا خلق چې کوم دي دا نافرمان دي. البته الله پاک فرمایي چې دا خلق ظالمان دي، دلته الله پاک فرمایي چې دا نافرمان دي. یعنی ظالم او نافرمان دا دواړه یو شی دي چې الله د حکم نافرمانیو کې هم ظالم شو، ولی چې په خپل ځان باندې ظلم وکړو کنه. اوس الله سبحانه وتعالی فرمایي وانزلنا الیک الکتاب بالحق، او بیا مونږ نازل کو پتا باندې اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کتاب یعنی قران پاک په حق سره مصدقا لما بین یدیه چې تصدیق کون کړي دا هغه کتابونو چې کوم د دینه مخکې موجود دي، یعنی تورات، زبور، انجیل چې څومره کتابونه راغلي دي زموږ د ټولو مسلمانانو په هغې باندې ایمان دی. نو الله سبحانه وتعالی فرمایي چې کوم کتابونه چې موجود دي نو په تا باندې خو موږ قرآن نازل کو، خو هغه هم تصدیق کوونکي چې دا د الله کتابونه وه. او بیا فرمایي ومهیمنا علیه، او نگاهبان دی د دې فحکم بینهم، نو بس فیصله کوي د دې مطابق. اوس په د قرآن مطابق فیصله کیږي، اوس په زبور، انجیل، تورات دا کتابونه بس د دې فیصله ختم شو، د هغې وخت لاړو بس دی. اوس په کار دا دی چې په قرآن باندې ټولې فیصلې په ټوله دنیا کې کیږي. اوس چې څوک یې نه مني هغه خو بس کافر شو که نه، اخو یې مني نه، نو په فیصلې څه کوي؟ مونږ یې منو او بیا هم په فیصلې نه کوو او بیا هم ورته ځان نه ټینګو که نه. نو بیا څنګه دلته کې الله سبحانه وتعالی فرمایي چې یعنی فحکم بینهم بما انزل الله، نو تاسو د پکار داري چې فیصلې کوئ په خپل منځ کې د دې کتاب مطابق چې کوم الله پاک نازل کړي، ولا تتبع اهواءهم، او تاسو تابعداري مه کوئ د دوی د خواهشاتو، یعنی نه د یهودیانو د خواهشاتو تابعداري کوئ او نه د عیسایانو کوئ او نه د هندوانو کوئ، د چا مه کوئ. تاسو په خپل کتاب باندې خپل فیصلې کوئ. او بیا الله پاک فرمایل چې اما جاءك من الحق، کم چې راغلی تاسو ته په حق، یعنی په قرآن پاک کې چې کومې خبرې تاسو ته راغلي دي او حق سچ خبرې، لهذا د دې مطابق تاسو عمل کوئ. لکل جعلنا منکم شرعة، او هر یو دپاره مونږ مقرر کړی یو شریعت، هر قوم دپاره مونږ خپل شریعت را لېږلی، خپل پیغمبر سره خپل کتاب را لېږلی، او که چا سره کتاب نه دی راغلی نو هغوی د مخکیني کتاب متابعت کړی دی. لکه موسی علیه السلام نه پس تر عیسی علیه السلام پورې تقریبا 1000 پیغمبران راغلي دي، هغوی په تورات باندې ټولو عمل کولو. بیا چې کله عیسی ابن مریم راغو نو الله پاک هغه انجیل ورکو، نو بیا په انجیل باندې عمل شروع شو. بیا د هغې نه پس محمد صلی الله علیه وسلم الله پاک راولېږلو، نو بیا الله پاک ولا قرآن پاک ورکو، اوس په دې باندې عمل کیږي. ولو شاء الله لجعلکم، او که چېرې غوښتې الله سبحانه وتعالی نو ګرځولی ستاسو دپاره ګرځولی به وی تاسو امة واحدة یو امت، ولكن ليبلوكم، لیکن دا د دې دپاره چې او ازمایي الله پاک تاسو لره فيما آتاکم، په هغه احکاماتو کې کوم چې تاسو ته درکړي شوي دي. فاستبقوا الخيرات، نو تاسو سبقت یو شئ، یعنی مخکې شئ په نیکو کې د یو بل نه. الی الله، الله طرف ته. مرجعکم جمیعا، ځکه چې واپس کېدل دي ستاسو د ټولو هغه طرف ته. فینبئکم، نو بیا به تاسو خبر کی بما کنتم فیه تختلفون، په هغه کارونو او هغه خبرو باندې، هغه عملونو باندې او په هغه خبرو باندې کوم چې تاسو په هغې کې اختلاف په دنیا کې کولو. چې یعنی یهودیان وایي مونږ په سچ یو، او بیا عیسایان وایي مونږ په حق یو، هندوان وایي مونږ په حق یو. نو تاسو ټول چې څومره انسانان یئ الله سبحانه وتعالی ته به
په ورځ د قیامت واپس ځئ بیا ورته مخې ته ودرېږئ الله پاک بیا تاسو ته ووایي چې څوک په حق وو لہذا اوس تاسو دا قرآن وایي او په قرآن باندې عمل کوئ وان احکم بینهم او حکم کوئ او فیصلې کوئ د په خپل منځ کې بما انزل الله کوم چې الله پاک نازل کړی دی ولا تتبع اهواءهم او که د دوی فیصلې کوئ نو په خپل قرآن مطابق کوئ او تابعداري مه کوئ د دوی د خواهشاتو واحذرهم او پرېږدئ دی یا محتاط اوسېږئ ان یفتنوکا د دې خبرې نه چې مبتلا کی تاسو په فتنه کې دوی به داسې خبرې یعنی یو کړکېچ غوندې خبرې به راوباسي چې تاسو یعنی په هغې کې غلطۍ یو قسم چې دوی مونږ په تذبذب کې واچو په شک کې واچو چې کوم دین حق دی کوم سچ دی کوم دغه دی نو لہذا څه چل دی یعنی دوی تاسو په ابتلا کې چې مبتلا کوي مو عن بعد ما انزل الله او منحرف کی تاسو د داسې حکمونه چې نازل کړي دي الله سبحانه وتعالی الیکا تا الله سبحانه وتعالی چاته حکم نازل کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم نو لہذا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې تر دې په خبرو کې پریزما بلکې تخپل الله ته او دا کلام ته بس د دې مطابق چلےګا او ان شاء الله مسلمانانو ته د الله پاک حکم فرمایي چې تاسو پر خپل قرآن باندې اوس عمل کوئ فإن تولوا فاعلم بیا که چېرې دوی مخ واړوي نو پوه شئ انما یرید الله چې غواړي الله سبحانه وتعالی ان یصیبهم چې دوی ته ورسوي ببعض ذنوبهم یعنی دوی واچوي پس مصیبت کې چې د دوی د بعض ذنوبهم د بعض ګناهونو په وجه باندې دغه مصیبت دوی ته رسېدونکی دی وان کثیرا من الناس لفاسقون او ډېر د انسانانو نه داسې خلک دي چې هغه فاسقان دي نافرمانه دي فاسق وایي نافرمانه ته فاسق فاجر ګناهګار او فاسق نافرمان نو نافرمان او ګناهګار او بدا ګناه خو چې کوي نو نافرمان نه کنه رفع حکم الجاهلیت نو آیا دی حکم غواړي د جاهلیت والا یبغونا او هغه شانت فیصله غواړي د جاهلیت والا ومن احسن من الله حکما او حالان کې څوک بهتر دی د الله پاک نه په فیصلو ورکول کې لقوم یوقنون خو د هغه خلکو په نسبت باندې چې هغه یقین خو لري کنه چې کوم قوم د الله په حکمونو باندې عمل لرونکي وي او خبره منونکي وي نو الله سبحانه وتعالی به هغې ته یعنی مطلب دا دی چې حکم کوي او هغه یې ومني ای په عمل وکړي او چې څوک په عمل نه کوي نو بس بیا هغې نه غواړو بس دغه نه پکار کفر ته واوړېده بس خبره ختمه شوه لہذا الله سبحانه وتعالی فرمایل چې بای دغه کتابونو نه پس الله پاک وایي چې ما قرآن پاک راولېږلو اوس په دې باندې تر قیامته پورې عمل کیږي مسلمانانو تاسو په دې باندې عمل کوئ او په دې باندې حکمونه کوئ په خپل منځ کې د ټولو کچا سړی وجلی وي نو سړی به ترې وجلی کېږي هماغه کس به وجلی کېږي که چا نه غوږ پرې کړي وي نو غوږ به ترې پرې کېږي که چا نه پوزه پرې کړي وي نو پوزه به ترې پرې کېږي که چا نه غاښ مات کړي وي نو غاښ به ترې ماتېږي که چا څوک مطلب دا په سترګه ړوند کړي وي نو سترګه به ترې ویستې شي که چا نور زخمونه پې څومره لګولي هغه عمر زخمونه به ورکړي شي دې ته وایي قصاص او هم دومره نه زیاتې که څوک کوي نو هم دا د عدل خلاف ته او که دې کې کمې کوي څوک نو هغه د عدل نه خلاف ته او که څوک معاف کړي خپل مجرم نو بس دا د هغه لپاره چې کوم دی نو بیا معاف کېدل دي هغه الله وایي چې بس خیر دی هغه تاسو معاف کولی شي الله پاک زموږ ټول له دې آیاتونو باندې د عمل توفیق راکړي یا الله که په دې کې په معنا او په مفهوم او په ټکو کې په زور زیر کې په څه قسم کمې زیاتې موږ نشي نو الله پاک دې موږ ته معاف کړي او یا الله موږ نه کارونه واري چې تاسو د رضا او د لقا او د قرب سبب وشي هر قسم بیمارونو مو شفایاب کړي
سره ټول مؤمنان مسلمانانو او یا الله چې څوک قرضداران د قرضونو نه خلاص څوک په چا باندې څه قسم مصیبت دي دغه مصیبتونه ته لري کې چا څه قسم حاجتونه دي حاجتونه ولا پوره کې په آخر کې ودازي مشان کریمه نصیب چې لا اله الا الله محمد رسول الله